اكشن. کله پیاله خاری کی کنه دا پیاله بدری ورځ کې مله خاری کی دا چی چا پخره ری خیر مال له بیا را پیاله ور کی چلتی وین دی هم خګره کې پیګه اله کتی سکه کی آغا اله زما ابو را وړي زما خوک سره لري دا چی بم خګی ها دا چی بم دل ور کوچی وستی اله کا پرې دی بولیا دو با سسکه شرمې مې مې ملمانه دا کنا پیشا دې دونه خیر دې ما دې مور ساتره کړه نو په سر به ګرځولې اوې خیر نه ساتي نو سر درمانه ګرځي زمونږ هم تلې تندې هغې ما دونه خیال ساتلې دي که نه چې دونه ما د خپل مور او پلار نه دي دا ځکه خو زه هم غر کېم که نه په تا ما سر پې کړې وسې په منګ څنګه چې تا د ما ساتلې دي داسې به بیا ستا مور ساتي ښه مخکې ځه چې اوس که سکي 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 دېږې له اوښې په یچې ونی دي هو دې کې اوس کې ته ورته پوکي وې وباسه تسپیر ورسره وباسه ورې کا سوشل میڈیا نا بد بد رقم نا نی لا پلا دا خدای نی تبا کا ورچ لنگ بچل تو بچی وتی بول سو کیو تھی ورچ چا وا پلا تر وات کا چبا تو سو گورے دے پر دے گو اگانے و مسرا پسے را ولی تو اسو با تصویر با سرا کولے راز گنا او والله سم شارو خان او کاجل کارو ډیر زیات خلک فلم روانې اشا ټا پکې سره آلې اے مړا منګه کنه تو سکه قسم په خوي ګوریا اوس پوتې مې مد د وکړې اے ها خوره دې ټا یو خرابه الزام لګې یو مې کړې دې وای ولي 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 بل سوکتي ولي ای وچې دې پرخې دا کومه مې پېښه روکشا خواش خمبیرا وا بڑا ڈبل لوٹو غلا تا یار اگی باند خمار ڈبل لوٹو تبئی کڑے دا اس تا سن لگی گرے ما سے لگی او اس تا ستر گشنی دی تے دو نمبر کار قسم دی تا پوستے او کزن ہم تا پوتے تو کا دا سے دل راول ما چنا چور بدل راول ما بس بیس تا سو بس ہاں وا بس وا نہ نہ دی کو دی پدی کے را وسوس پا اگر سکرین ما نے داغم راگے ولا چ پیر اگے ما چو خدا بزا با بابی تبیم خواه خدا واش شده را خواه بیا خیره تشپیر دیو نکو داسه دو باسه خواه تشپیر باسه ایلی ورا دی جمعه و رست سوری زپاتی دیو دا امام زر آقلیم نو ولی تا تا پتا نیسو ایدا خدای ظالمه تا چرته مونږ کړی چې تا جمعه ورځ یادې ها زه خو مونږ نه کوم خدای جمعه تو نه تا ځاړه کله انا ما ته سوي دا ما په لمن مونږ کیږي یو څه ما په لمن مونږ نه کیږي ځکه خو مې نن تاسو کوم جمعه ورځ کله ده جمعه ورځ پرون وکنه تیر شوی دا لري او زه ښه شا شا بازا کارکندې تر ان اوس نه بیا لیږي تاسو به زموږ خلک راځي سیلبی ته تاسو نه پرېږدي دا ولې یاره خو ده راته بس کې وسه ستا موبایل مو سه پورې مونږ روانه غوښتو لار له موسو وراولېلې لاره نو خلک باتروم ته په دې ځي کو په هغې ځي دوس بی کی دون آیا نی تا چه ملمانا نا تا دو باتروم تا زم دس دوس بچورو چی لوٹا با یا غشتی با پلا لوٹا تے جوڑ پاتے چو دا پای شڑکتی لگی کینا کینا تے کینا بس ما سیل پوشوا پوشوا آو جی آو دا چه مخلی لگا ماس کے لگا تاسو سکی خواب لگا تے زوس کم آو جی خواب ام یار ورا گرم آوا گرم آوا پا شڑک کنا دی دیرا گرم آوا ام تا خو ساڑی نی کنا دا خدای نشی پیولی آزو بدا خپل لور بوزم خواب کم خواب بوزی خپل کورتا ہاں ابھی کو چاہتا بل دے بوجھ اچھا چیرا چیز کنا اتا دل تا سکے ما سیلفین زالو ویست پکچر اٹس دی دا گل نی دا دی کی مٹی دا گل نی کھلی وہ دا سے اس طرح کی سوک مجھے پاری اٹھے جی
پاریو تاسو خو ته پکې سر ځان رانه والے غره څه کې شم مې څه خورې ته تاسو په دې عمر باندې ما وای چې کو نه کې دوه څه ګورې اجنه چې ګار شه بیا راځه شه به تا ودا څه په فلاره سمته ها بیا راځه اچھا پاتې ده نو لکه نو څه لکه تاسو اوس کې بیا راځه نه زه خو روزانه څه کما ابو وا نو سکه دا مری دی لګه دغه شی دا دا ګیدل پشان واز بیا نه کې ګور ګور موزه ازره وې مې ده باندې دې مړه کړې وې دا غره موزه وا ولې خدا ستاره کو زما ده ولې زنګ ګور نه زو نو پښلق کی ولې ګړم به حق په پټاري یا بو دی زه ګور په کار دا او نه مې ځکه څوک په کار دی او دې مې پسې ورو لګه او ته څه کېدل ته یو چا یو ته نه اس سلپیانیستی سلپیانی مو بس اخر ته نه غدي لاړه لو اشرا خپل خوزیر اده ده ما اجینه بوزی او بودی زی پرګه دا د دوکیا زیړی مو او اسه چې کمی دوکا په دوکو او جینم تک تور ده بلې مو سګه ابو ده والله کو فاتینم ولا لور ورکی تو تا غورا خود کم شرم دی دا یو دودورا چمکا واغه پنیلا خور میرا پایا کړه رګی چې بوې ځکانه چې کلم داس خلک په جذبه کې راشي خپل لور خور بوزي کور تا کنه بیا په الته تنګي په خپل به راولي نو تم سره تا کنه ته څه کوي چرته زما یو هغه سره یادو اے بول تا یو دا ورته نو تباشي کیږه مو نوم باندې پرودي چې نه چې څنګه نور پرودي ورته او پرې چاوه چاوه وای دا خو حضرار نو وخت دی ښا نه شلپی بیا ماته ورګا ورته اما تاسو ګون نه مسته کړه اولی پوری 0 3 2 3 9 9 2 3 سلور 5 خلاص هيك اوس بس وكراشي ها ده غماني واتساب دي ها اساس بيكتشر من داش ده ابو دو غرا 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 لا بدر والله شو يا ناس يا واز دي كنا من قربانه کې چې کټي راوا چې وا کټي نه سو نوري کنا او ډر ډر شروع کې په مسالے میں والا خال کڑا کم خود شاڑی باسا پین کڑو بس گر گر اڈاؤ ڈول مینا ڈاؤ ڈول مینا چڑھاتے گلی خزدا چی تو ہٹاؤ کچھ خودی تو ہوئی کہ موبائل ہی وتری تو نہ گھٹے گھٹے موبائل ہی وتری او سیل پیانی پیلو گو باتی تم ناپاس دل تر آشایو پری چاو میں پینکی ناپاس آو اور میک دی مات چا